رقابت‌های کرکت جام عید که با اشتراک 12 تیم در شهر مزار شریف راه اندازی گردیده بود، با قهرمانی تیم مفید گروپ به پایان رسید. مسئولان برگزاری این رقابت‌ها هدف از راه اندازی این مسابقات را ترویج فرهنگ ورزش، تشویق جوانان به فعالیت‌های سالم، رشد و توسعه رشته کرکت و ایجاد فضای رقابتی سالم میان ورزشکاران عنوان کردند. الحمدلله د لوی اختر په مناسبت د بلخ ولایت د کرکټ امریت له لوري جوړ شوی څلور ورځنی ټورنمنټ په بریالیتوب سره پای ته ورسید. په دې سیالیو کې 12 لوبډلو ګډون کړی و چې له سختو او په زړه پورې سیالیو وروسته د بلخ او سمنګان لوبډلو پایلوبې ته لار ومونده. په پای کې د بلخ ولایت لوبډلې د اتلولۍ مقام خپل کړ او د سمنګان لوبډله دویم مقام وګاټه. دغه یو مالی ملاتړ کړی دی او د ټولو ځوانان غواړي چې په دغه برخو کې ډیر سهم ولري او نور شرکتونو هم غواړي چې همیشه د سپورتي بخش کې د صحت د جامعه او د ځوانانو لپاره پرمختګ ولري. تاجران دي، شرکتان دي چې همیشه موږ کوی سو په دې هېواد د پرمختګ لپاره پورته لاسرانه ولرو او همیشه موږ مخ ته لاړ سو او همیشه موږ ته د لاسرانه ولرو. در این حال شماری از بازیکنان اشتراک کننده این رقابت ها را فرصت مناسب برای کسب تجربه، افزایش توانایی های فنی و رشد ورزشکاران جوان دانسته و خواهان تداوم برگزاری برنامه های مشابه شدند. او ماشاءالله په دې کې ډېر ښه استعدادونه د موږ د ولایت په سطح باندې دلته راوتلی سي او ښه پلیران په دې کې پیدا کیږي چې نور هم په آینده کې د کرکټ رشد وکړي او بالخصوص په مزار شریف کې. او دلته ماشاءالله ډېر ښه د مزار کرکټ والي دلته ډېر ښه کرکټ ټورنمنټ جوړ کړی او موږ ډېر ځینې خوشحاله یو چې آینده کې هم داسې ټورنمنټونه نور هم جوړ کړي چې نور کلاړیان هم انشاءالله له مزاره پیدا سي او د افغانستان نمایندگی وکړي. از سوی دیگر علاقمندان و تماشاگران این مسابقات با استقبال از برگزاری این رقابت‌ها بر گسترش و تداوم برنامه‌های ورزشی در سطح ولایت بلخ تاکید کرده و آن را گام مؤثر در راستای توسعه ورزش کرکت در کشور دانستند. عظیم خان مینوال یم راغلی ما لوبې د نږدې نه ګورم. مسؤلینو مو دغه غوښتنه ده چې داسې ټورنمنټونه ځوانانو ته په لاره واچوي، ځوانان تشویق کړي سپورت ته. ما امروز مسابقه نصرالله ترکمان دیدن آمدم، ماشاءالله بسیار خوب بازی هم کرد. والا ماشاءالله بسیار خوب یک تورنمنت از نفرام مردم زیاد آمد. گفتنی از رقابت‌های کرکت جام عید که با اشتراک 12 تیم و نزدیک به 200 ورزشکار از سوی آمریت کرکت بورد ولایت بلخ برگزار شده بود. در پایان این رقابت‌ها جام قهرمانی، مدال‌ها، تقدیرنامه‌ها و جوایز نقدی از سوی مسئولان به تیم‌های برتر و بازیکنان ممتاز این دوره از مسابقات اهدا شد.